خلق هلته اوسي هر زلمه بهادر دی لوګر یاره لوګر دی لوګر یاره لوګر دی راځه ټولې علم ته څه ښایسته ځای د چکر دی لوګر یاره لوګر دی لوګر یاره لوګر دی لوګر یاره لوګر دی لوګر یاره لوګر دی وچوڑا بلبلا دے سہر سندری ہوایا ماتا دنوگر سندری ہوایا وچوڑا بلبلا دے سہر سندری ہوایا ماتا دنوگر سندری ہوایا ماتا دنوگر سندری ہوایا لوګر کې آمد دین یا دې اوستانک دین یا دې اوستانک دین بابوس کا مغل خیل دی څګور کتب خیل دی څګور کتب خیل دی مشټول یو افغانان یو هر یو خپل مود زړه سر دی لوګر یاره لوګر دی لوګر یاره لوګر دی خلق هلته اوسي هر زلمه بهادر دی لوګر یاره لوګر دی لوګر یاره لوګر دی ویشن خاله یار د لوګر په لور دینا دې تیرې پوکندو خر د ګردش ته دیدن راوړه د تیرې پوکندو خر د ګردش ته دیدن راوړه وردم تنگی واغ چانتا بیا ترخوف چکانتا بیا ترخوف چکانتا خروار کا کلنگار دے زما خوک زرغن شار دے زما خوک زرغن شار دے وردم بارکتا چک پغرو خسل مرد لوګر یاره لوګر دی لوګر یاره لوګر دی خلق هلته اوسي هر زلمه بهادر دی لوګر یاره لوګر دی لوګر یاره لوګر دی وچوڑا بلبلا دے سہر سندری ہوایا ماتا دنوگر سندری ہوایا وچوڑا بلبلا دے سہر سندری ہوایا ماتا دنوگر سندری ہوایا ماتا دنوگر سندری ہوایا بتخاف پر مدا غدا تشکل منطقه دا تشکل منطقه دا دهنو پل کندار دا شایسته کلا شاهدا شایسته کلا شاهدا
دا لار د تګرا تګ د جم کابل ته می سفر دا لوګر یار لوګر دې لوګر یار لوګر دې شخلک هل توسي هر ظلمه بہادر دے لوگر یار لوگر دے لوگر یار لوگر دے ویشن خال یار دے لوگر پلور دینا دے تیرے پوکندو خرد گردست دے دن راوڑا دے تیرے پوکندو خرد گردست دے دن راوڑا Circular Road, Quetta. Phone number 030 37 350. सुरखाब कंडो मणि के मंदती दी खुखी के मंदती दी खुखी के शिनखे कतु बंदे दे दखो जवाना नु दे दे दखो जवाना नु दे दे अज़ीज़ा कलम मलाख दा अज़रे माज़ गर्दे लोगर यार लोगर दे लोगर यार लोगर दे शखलक हल तौसी हर ज़ल्मे बहादर दे लोगर यार लोगर दे लोगर यार लोगर दे वतोर बुलबला दे सहर संदरे हुआया माता दिनो घर संदरे हुआया वतोर बुलबला दे सहर संदरे हुआया माता दिनो घर संदरे हुआया माता दिनो घर संदरे हुआया